pase buniru da friendu mendu lupata gatu doctor savera gatu doctor savera pase buniru da friendu mendu assalamu alaikum wa alaikum salam pase buniru da mirvani mirvani pata gatu doctor savera english mama mirvani mirvani vishe bachi narav lagama ulagava ulagava narav lagama a ulagava oi lagama au kha kha od bacha lavar kave imran khan la od bacha lavar kave imran khan la oi welcome atira kave tas khuz khapa kam zadar na laad ma خدا ټایم کې موږ د عراقي سروي کو ما سره د عمران خان دیوانه ملو شو دینه زوستا پوس کوم چوټ چال ور کوي وډ په چال ور کوي یا کنه بده وای یا کنه ساين څه مطلب دا اونلي ون عمران خان سیب له اوټ ور کو عمران خان له اوټ ور کوي نو مطلب تا کیرا خوف بغیر نشتا د سیر موندا ټول راوته یو د دې ټول اور صرف او صرف د عمران خان دی صبر بس او کته ته داسي 50 لک روپې ملو شو چې عمران خان د اوټ ما چو بلی پټه ته اوټ واچو نو به ته بلی پټه ته اوټ اچي یرا سه غصه مرا ولې ته 50 لک یادی 50 کروڑ ملو شي کنه زه یو اوټ پم نه خرصوم او صرف عمران خان له بدر ټول کسان اوټ ور کوي نو کنه پټه کې د چرته خرادان ولا کس قدر دی تور زوی تر زوی بیا یرا مرګری داسي کار دی کنه چې خپل پیر می مدرګي کنه ولا کاغله مو تر کماو عمران خان له ور کوي بالکل عمران خان له ور کوما کاخه عمران خان له ور کوي اوټ په چاله ور کوي دا جوړ خو عمران خان له ور کوم خلاص تاسو ویلی دا ما زوی دا ما سبزی په سبزی کې نه پورنا سبزی نور ته ګرځي لو پرې اوټ په چاله ور کوي تاسو او خو مو قسم په خپله جبیا عمران خان لا ور کوم بیا وای اوټ په چاله ور کوي عمران خان دا لکه ماشاءالله کسان خو زیات راغلی ښا کسان خو زیات راغلی دي خو یار زه یریږم ولی په پیو جنډې نه پی ټی آی والا راغستې دي او ته پی ټی آی نه نه ولاړ کړه تاله خو ټیکټ نه درکړې او پولیس راوته دي ټول پی ټی آی والا گرفتارې چاته گرفتار هم نه کی یار مړه سلب هم گرفتارای داسې حساب دی کنه او څه پته لګي چې آزاد نه ولاړ دي کوم چې عمران خان کسان کنه هغه آزاد نه ولاړ دي چې کله یو ګډو کنه خو په زیاتو پیسو باندې بخر شو بلې پارټي سره بچر ته جوینینګ وکړو پوه شو داسې حساب دی زه وازونه کوم کنه او ستر په جړی وه بیا شي کنه قسم او روړو سو شو کې عمران خان سي په جیل کې دی تاسو داسې کارو کې تاسو په ټینډ کرلی ډیر به تاسو ته راغلی خو تاسو باغې ته اوټنه اچوي ځکه چې زه اوټون ته ولاړ یم زما انتخابي نشان کدو دی چې زه وګټم ان شاء الله عمران خان مده تر اخلاصوم نو ظلم کا بدلا ورسه ظلم کا بدلا ورسه ستم کا بدلا ورسه خزما ورونو چې کله هم زه وګټم ان شاء الله تاسو د علاقې شکم دا تاسو تعلیمونه اغارن ته نه دی کړی تاسو سپټالونو کې ډاکټران وغیرہ نشتا ستاسو چې کوم د سپټالو نه دی جوړ شوی سي زه ان شاء الله چراله ما الهکې نه به پیرس جوړو ما عیسا خان زنده عیسا خان زنده عیسا خان زنده او بل خبره می وره سما ورونو تاسو ته ډیر دروژن راغلی چې سپ ټی آی نه ولاړې مزه پلان کې پارٹی نه ولاړې ډیګری نه ولاړې ما خو چې یقین په ونه کوي صرف اور صرف په کادو نشان بډ مهر لگاوي ظلم کا بدلا ظلم کا بدلا ظلم کا بدلا او سما ورونو تاسو د ډیر خلک راغلی چې عمران خان صاحب خسرې لري عمران خان صاحب جیل ته واچولو هغه وخت دې چرته و چې کوم وخت عمران خان راخلاص شو دی ورپسې خبرې کولی زما ورونه دې خلکو باندې دکان نشي ظلم کا بدلا ورسه ظلم کا بدلا ورسه ظلم کا بدلا ورسه زما ورونو د کدو نشان یاد ساتي ان شاء الله چې ته میو کټلو علاقې نه بده رښتینو پیرس جوړو ما ظلم کا بدلا ورسه ظلم کا بدلا ورسه زما ورونو تاسو ډېر خلک پاس کړی تاسو دا چا کار کړی چا نه کړی ما پاس کړی ان شاء الله دا رقم ته مکمل پته لګا ما پولیس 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 ته ها دا سي چل لګا نا ما دي قسم وي کما ته ټیکټ راکړي آزادو نه ولاړو ما پولیس نه دي ما ته پپر نه پکې خدا دا سي چل دي ما سي غپ لا ګول زي عمران خان پټې نه ولاړم نوټ په مال راکوي سي دي کنا راوي ني سي دا د عمران خان کس نه لوټه ده وایي خان سنگه تاسو ته پته ده چې د یخنۍ موسم دی او کور نه بهر د وتو چام زړه کیږي نو زه نن تاسو ته یو داسې پلیټ فارم خاين چې کور کې بناستې پیسې بغټې چې نوم یې دی پاکټ بروکر
پوکټ بروکر یو ډیر خسته پروګرام دی د دې فیوچر هم ډیر زیات خسته او آسان دی دې کې اکاؤنٹ جوړول هم ډیر زیات آسان دی او ها دې تاسو ته د فری ډیمو اکاؤنٹ ایکسس هم درکړي چاہے کہ تاسو یو منٹ کی ڈیمو اکاؤنٹ یوز کولی شے اور ٹریڈنگ پہ کس دے کولی شے اور دینا پس تاسو پا پانچ سیکنڈ کے ٹریڈ لگا ولی شے اور کسو زمون دا پرومو کوڈ یوز کی نو آئی تا 10 نا 20 نا 30 نا 40 ہم نا پورا 50% بونس ملاوی دیشی اگم پا پیلنی ٹرانزیکشن باندی نو دا زہم یوز کوم تاسو ہم یوز کے خپل خرچی پا کی دا باہر آکی نو تاسو بدا سوچ کوئے چھ دا پروگرام مون ڈونلوڈ سنگا کو نو پا ڈسکرپشن کی لنک او کمنٹ کی پنشوی لنک باندی با کلکو کے او پوکٹ بروکر با ڈونلوڈ کے او خپل یور ٹریڈنگ جرنی با سٹارٹ واخ لے کیمرامین نرا چھ خبر آورا جی جی ویڈیو خستر آولا کنا چھ وائرل جیو خلکو تا پتہ لگی چھ دے والار دے ڈائریکٹ صحیح دا زمارونو سنگا چھ تاسو تا پتہ دا چھ زمون انتخابی نشان شیر دے او سنگا جتا ہوتا پتا دا چیزا مونگ دیر زل حکومتون راغلی دی مونگ پاک دیر زیاد کارو نکڑی دی موٹر وی مونگ جوڑا کڑی دا او کالی جنا سکولی نا مونگ جوڑ کڑی دی تاسو لیپ ٹاپ ام مونگ در کڑی دی نو دیز اللہ بتاسو اوٹ وار کوئے شیر تا میا محمد نواز شریف سیب تا میا محمد نواز شریف کینے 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 تاسو با دیز اللہ مونگ لوٹ را کوئے دیز اللہ با شیر لوٹ ور کوئے او شیر با پاس کوئے یا محمد نواز شریف زندہ آباد یا محمد نواز شریف زندہ آباد یا محمد نواز شریف زندہ آباد ام پی ایسیب ویڈیو ڈیر خستو شو خا خستو شو خا آو آو بین چل دی دا کس ولار دی کنا دلی اصل 200 روپے ور کزان لی بریانی وا خا خا دا سکار ایم ہے دا سکار کو پا دیزان لی ارس واخلا خا بریانی مپیوالا خا ورزا شابا عمران خان زندہ باد لالٹین زمونگا لالٹین زمونگا ظلم کا بدلہ ظلم کا بدلہ ظلم کا بدلہ لالٹین زمونگا ظلم کا بدلہ ظلم کا بدلہ سمخ مخی تکی گئے الکا مخی تتر آگی کا ذرا غم داخلہ دی پواکی کا حلکا زمونگ دا مخی تتر آگلی حلکا ستا دا کنا ام پدی حلکا بین زگا تمزا مشر دے جیل کی دی نہ تا پوستیم سوک نیچے اس پدی ہوام یو دو ٹنگا بیا بل چگ وے غلے کی نہ مانا کہ زم مشر پ جیل کی دے کنا بیا ایم ٹول دنیا پی جنی تس ان پی والا سوک پی جنی مانا کے پی کے نہ بہرم سوک پی جنی نہ او لگے ٹ ٹ ٹ کی وے پی جنی پی جنی خبر ہم کو پ 8 فروری میں پتہ لگی سو کی گٹی پ 8 فروری میں پتہ لگی زتا اس نے پری دمرا مخ کے شچ اس پہ سو گٹی راسا ودرگے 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 خبر تا ہو کو نسے ودرگے پس تم لانجرا این پی بے گٹی پی ٹی آئی بے گٹی یا خدا یا پاگا دا سیاسی جنگونا دی محلی تا مر اوڑے کرا ستا سو منم والا چی گور دای مینی دا ایم پی ایچ یوزل او گٹی کنا بے تاسو پی جنیم نا یا ہی بسر تاسو جگڑے کئی محلی کی گورا تاسو تا آغا کس پکار دے کنا چی تاسو سر والاڑی ستا سو خبر آوری او تاسو دا خبری کئی دا سوپ دے چیزا من خبر آوری دا گوڑنا سر تا والاڑی ما دا سی چل جر رو جانا زی ایم پی ایس سیر تا والاڑیم ازادو نا والاڑیم زما انتخابی نشان بوتل دے نو زتا تا موائن چو سم رخ پل قلوان دی ترور زامن دی تر زامن دی دی اغا تا موائن چو بوتل بانی بوڑا چے او تا تا موائن چو سم رخ پل قلوان دی یاران دوستان دی دی اغا تا موائن چو بوتل بانی بوڑا چے خپلو که جنگ جگڑی ما کوئی دینا والا قسم جوڑی گی سی دے کنا دا پاٹیانی ماٹیانی ما کوئی ازادو نا والاڑی ما نو ازاد بین شاہ تا ستکار کئی سی دے کنا سی دے سی دے لکا مطلب مون بوتل تا اوٹ ورکو بوتل تا مکمل اوٹ ورکو سی دے کنا والله چه ستام منم مون خواهی که زمون پا جنگ کی تا خیر را ولی تو خو پخپل خیر مارو خاتی دارا تو یه کنه چه کم اوردر کو غٹ که ورکوٹه ورکوٹه ام پی ایس سیٹ لورا آره هم سیٹ ام پی ایس سیٹ लोटा ए रोडे रास्ता खाई मैं तू वटी दौलत ठाहे।